ظروف ته دې سر کړې کلی ما دا تاریخ کلی دې دا بنیا تر په بونډر باندې دې پدې باندې غزاګانې شوې دي زمونږ د پیر په خلک وفات شوې دي دا زمونږ تر نیکو مبارک خان نیمه وو چې هغه له انګریزان راتلو دا د هغې سرداري وه چې دوستانه شوه او هغې پسې بیا زما تر عبدالغفار خان وو دا هغه شانې مېلمانه به هغه له هم راتلو هغې پسې بیا زما بل تر وو عبدالرحمان خان وو هغه شانې مېلمانه به هغه له راتلو دلته کښې به انګریزان راتلو مېمانې به راتلې ښکار به کاوه او زمونږ د علاقانه مو چې کوم دی نو تاسو وینئ چې حجې ښکار لري ښکارونه کوي تاسو به اوس وینئ چې دا سورکی څنګه کلی دی دا غرونه دا سینري دا به وینئ چې دا څنګه کلی دی دلته خو خلک راته به ښکارونه به یې کولو زما نوم حارث دی وختي بابا یو څه خبرې وکړې سورکی باره کې زه د هغه نوسی یم هغه سمپل دا دی چې دا یو ډېر ښه او ډېر زوړ کلی دی دی یو تاریخي کلی دی تاسو دې نه پس به یو ښکار لدی او هغې ښکار کښې به تاسو د سورکی هغه نظارې وګورئ کوم غرونه دي کوم دی کې ښکلې ښکلې ځایونه دي هغه ټول به تاسو وګورئ چې دا څه دي ښکار باره کښې به تاسو څه وپېژنئ چې ښکار دی څنګه خلک کی او د څه ښکار کېږي دا ټول به تاسو هلته وګورئ چې کله لړ شئ نور دا هم یو کلی دی ډېر زبردست ځای دی دې خوا هم غرونه دي دې خوا هم غرونه دي په شکال موسم کښې کم کم بارانونه کېږي کم څنګه ښکلې ښکلې دې ځایونو کښې اوبه را بهېږي او کمې کمې دا ډېر زبردست ځای دی مخکې چې کله به دا یو زوړ ځای دی کله به چې انګریزان راتلو او هغې به دلته ښکار کړو نو زم دې ځایونو ته به راتلو اوس مونږ د ښکار ایریا ته رالو اوس دې لکه د ښکار دا اصول دي تاسو ټولو ته خو پته ده خو یو په هوا باندې دا د هوا ښکار دی او د هوا په ښکار کښې به دا احتیاط کوئ چې یو بل ته به ډېر غټ خیال کوئ بل په ناسته مرغۍ به ډز نه کوئ دا د هوا د ښکار دا اصول دي چې مرغۍ کله سپې پاسي ډز به پې کوئ خو په احتیاط سره دا چونکې ډېره غټه ایریا ده خورا نو هلکه زکریا ته داسې ورشه دې غاړې ته دا غاړه به تکه ورکړي مونږ روښان ته ځو په لار کښې به موړه را ځي موړه به هم ګورو بیا به روښان ته ځو بیا به په دی غاړه را تاوي کړو په دې بله لمن باندې ته په واده دې غاړې ته ورشه دا غاړه به دغه کښې دا جاوید به دا دې غاړې ته ورشي خو احتیاط کوئ ښه پوره یو بل ته ځکه چې دا د وخت کار دی او په دې کښې به ډېر غټ احتیاط کوئ ځای چې ورځو وروڼو
دا دلته موسمی مرغی راځي په ډیر وازو باندې دا اولګه دا او دا لګې درې دي الګه شابا حسینا اور شروالا دا په ډیر وځ باندې دا په دې سیزن کې راځي دا مرغه مایګریټډ مرغه دي دا کنه نو خپل ښکار د دې تنظره زرکو او سیسه او سویا دا د دې خپل ښکار دي او په دې روزو باندې دا مرغه چې کوم دې مایګریټ کیږي راځي دلته دا یو مرغه زخمی تلی والته نو بس هغه موشته او لګیدې دا زمو په کلی کې دلته کې د زرکو د تنظری د تارو د سیسه دا ښکار شته او دا ډیر د سلو کالو راځي دلته کې دا ښکار دا روایت را روان دي دا مونږ په دې نومبر کې شروع کیږي اکتوبر کې او ته فروری تر انډه پورې دا ښکار دلته کې مونږ کوو بیا چې چونکې دغه موسم شي د اګو او د بچو دغه شي نو بس هغه بیا ښکار بند شي دا څلور پنځه میاشتې ښکار دلته کیږي زمونږ یاران دوستان مونږ راځي دې کلي ته او دلته کې په دې غرونو کې مونږ شپې کوو او د زرکو د پاره زو شپې کوو او دا تنظرې تارو دا دروازه ملاویږي خو زر څنګه ډېر په خړه کې راځي سار وخت کې هغه لپاره بیا مونږ دلته کې شپې کوو په دې غرونو کې او بس شپې وته کې دوه دوه درې درې او دوه دوه درې دا چنچر دی جی دا ډیر په ګرانه باندې لګي دا ډور اس دغه مرغه دا زاغه مرغه دا د ډستا بالکل کینینا او دا ډیر کم ملاویږي دلته چنچر نوم دی جی دی دا سې جی دا لار ده دلته خیال کوي لکه دا سوې اوس دلته کې پاسي نه سا په اسپی په پاسي خو یو بل ته خیال کوي دا اوس موږ روحان تر ورسېدو دې کې په دې لمنو کې د سوې غو عم دلته کې شته اکثر پاسي خو زیاتې مرغې په کې تنظره تارو او سیسې دلته کې اوس مونږ روړ سې اوس په تیاری ګو داسې بوس مرغه پاسي بیا به مونږ ډځي کو دا وخت کار دی او خیال کوي لکه یو بل تډیر زیاتو
اوس مونږ راړو مرغی جال ته، دا د زرکو ځای دی. اوس بره دا تور تور ګټان چې ښکاري تاسو په کیمرا کې راولی، دا بره ګټان غټ غټ چې دي دې ته مرغی جال وی. دلته کې صرف زرک ملاویږي، ورته زرک ښکار ډېر زیات ګران ښکار دی. بره به خیجې ډېر ورپسې دوی په یو ځای باندې چې دی ووینې بس بیا روانې په منډه په خپو رسوی نه شي. ښکار پورې خو دا یو مثال دی که نه، چې لومبۍ به خورې د ځان غوښې، بیا به خورې د ښکار غوښې. شاپ لگا ہوئے وہ تنظر دے ہاں وشتے دے ہاں رجے رجے لگا دس رجے تنظر دو تنظر لگے دو راځي. دا اوس مونږ مرغی جال ته راورسېدو، دوه تنظرې لګېدلې دي. اوس دلته کې د زرکو چانس شته، انشاءالله ښکار مزه کړې ده. کېدای شي دلته زرکې په مونږ پېښې شي. دې ښکته خو ته ګنډرو وي، دا غټ ګټان چې دي ته مرغی جال وي. دلته به اوبو څکو، لکه دمه به مو کوو، تکې شوي یو دا چینه ده. دلته کې دې چینه کې به اوبو څکو، دا ډېرې زبردستې اوبه دي. د دې چینې اوبه چې دي نو دا ډېر خلک په کولرو کې وړي. د دې ځای نه دا منرل واټر دي. دا په وازه دا سپي لږ کنټرول کړه چې مونږ اوبو څکو، چې دي برلړ نه شي. دا ځای چې مونږ دلته ولاړو، دا مرغی جال دی. ته مرغی جال وي، او هغه بره ګډ چې دی نو دغې ته چرګې ګډ وي. نو دغې ګډ سره د لیوګانو لیوګان هم شته دی. مونږ پروس کال لاغلی وو، دغه ځای کې مونږ لیوګان هم ویشتي وو، یو دوه لیوګان هم ویشتي وو دغه ځای کې. او زرکې پکې هم دي، زرکو ښکار دی پکې، زرکې پکې ولو. او همدغه ځای کې اپله مخته بانډې دي، او خو پایې کې بیا تانځرو راته دغه ښکار دی. د زرکانو داسې داسې دره ده، دې خوا درې غاړ ته بیا هم کتلي وو. دره کې هم ښکار دی، د تانځرو تاروګانو ښکار دی په دې دره کې. دې پره دره ورته وي پایې کې، پایې کې ښکار دی د تانځرو تاروګانو. دا چې کله مونږ ښکار له راشو که نه، دلته کې مونږ تږي شو، نو بیا دې چینې ته راشو. نو دې چینه کې اوبه څکو، او بیا داسې راځو دې پر ښکار کار کوو. نو بل ځای کې اوبه نشته پرې غره کې، دا اوبه دي د دې چینې. دلته کې مونږ راځو د اوبه څکو. کلی نه ښکار له راوتي یو، ګڼ مرګري یو، او ګیر چاپیر ګرځو چې څه کېږي. سپي ګرځي، سپي مې راوستي پوینټر. سپي ښکار طریقه دا ده چې دې کې سپي استعمالېږي پوینټر،
هغه مرغه پاسی هم پاسی دونه پس کاریان باغې ډس کی نو موږ ګرځو کې دی چې په موږ سوی په خشی یا تنظر یا تارو یا زرکو دا یې نه پس په بیا ګورو چې چت شي مرغه ملو شي ډز مز به پکو کو قسمت کی ملو شو کنی نو بس دوا موږ خپل کوشش جاری ساتو او لګیا یو مرګری ګر چا پر ګرځي کار باندې تلی دی لکه ګرځي نو خدای پاک دې خیر وکړي چې موږ ته ښکار ملو شي او ښه مزیدار زموږ دا دغه چې کوم دی انجایمنټ او ښه برابر شي د ښکار ده ښکار کې یوازې دا نه ده چې مرغۍ ووله دې کښې ښه اکسرسایز د سړي وشي نوې علاقې ویني او دا خو زموږ خپله علاقه ده بس جوړ دې کښې ښه ډېر ښکار ملاویږي اوس چونکې موسم لږ ګرم دی نو کېدی شي مرغۍ چې ته یو سیټ ته شوي نو ګورو موږ خپله کتل دا علاقہ میں کتلا ہو پدے کی چکم دے مرغے میں لو نشولے یو دو مرغے پاسے دے ہوگا ڈیرے زیات لرے پاسے دلے او پغر باندے ور وڑے دلے نو اگا دا رین نبار وے پدے کی چکم دے پخکار کے بخپل مخت علاقہ گورے چ لکتا تا مخت س ساروی یا س انسانان سو کورونا دا چ دتا مخت نئی مخت بخیال کے چ پ چارو باندے پ ڈز باندے ستان سو کون لگی او نور مونږ خپل کوشش کو چې دلته ان شاء الله مخه ته مرغه پاسی تاسو ته مونږ مرغه وولو ک ملو شولې نو پټي به تاسو ته مونږ مرغه وخیو چې مرغه خلک څنګه وولي دې کې په ډیر ویخ چې کم دین اوسه ویخ په ګرځې سپوت او ګوري چې سپی مرغه پاسی د تنو پاغه باندې وډاس کې د ډیر نشانه ضرورت دی تا کڼۍ کمترې ورته وایي هغه مرغۍ په شکال کې ایلې راځي دې خوړونو ته او د ژمي په موسم باندې دا تنظرې او تاروګانې تور تیتر چې ورته وایي او سوې پکې مې خو هغه د شپې ښکار کېږي او دروازې داسې خاص دي په فصلونو کې غنمو جوارو شړشمو او وغیرہ دا نور د میوو بوټیم کېږي مالټه شوه ښکار پکې لکه دا سرخه کې پکې مې سرخه کې وطم راځي او ښکار پکې کېږي لکه مختلف مختلف خپل خپل ښکارونه خپل خپل ټیمې پای باندې سرخه کې زرکان په دې غرونو کې دلته کې د مرغه جال چې ورته مونږ وایو دې کې او ډېرې مرغۍ دلته کمترې شنې کمترې حیات رڑی کنه رڑی کوره وسه دا ناس جنگل لج دی کی خطرناک خطرناک تاسو با ګرانو کتون کو وای چې دا خود تنظر وخار دی دا وخار دی او د چریس ټوپک کار دی دا کلاشن کوپ تاسو ولې ځان سره ساتي خدا لیسن دار ټوپک ته کلاشن کوپ دا د لیسن شتا او د موږ ځان سره ځکه ګرځو چې په دې جنگل کې قسمه قسم ځناور شته خطرناک چې هغه په انسان باندې حمله کوي شي نو هغه بیا چونکه په دې چریس ټوپک نه کنټرول کیږي نو موږ ځان سره دا ګولیس ټوپک دا کلاشن کوپ ځکه ګرځو چې لکه هغې پې بیا هغه کو کنټرول کړو
دا پوینټر سپې دی دا ښکاری سپې دی دا چې څنګه پیدا شي درې میاشتو شي نو دا مونږه ټرین کو دا ټرین کی په مړز باندې نه ته مړز مخې ته راغی ځکه چې فارمی مړز شي نه هغه تختی نه نو هغې په وجه باندې دا هغې سره ټرین شي ځکه چې مړز دا بوئیں چې دی هغه ډېر زیات وي نو د هغې دا ټرین شي چې د دې ټرین شي بیا شپږ میاشتې بس دې بیا د پوره ښکاری شي لکه دې بیا ښکار کوي ښکار داسې کوي چې دې مخکې رواني ښکاریانو نه او دغه چې دی دا تنظرې یا تارو یا دغه کوم ځای کې ناستي دې سیده هغې له ځي او هغه بوئیں اخلي دې هغه بوئیں چې واخلي هلته کې ودرېږي ښکاریان ګیر چاپېر بس دغه کې ولاړي داسې لکه څنګه چې دا پوزیشن کې چې څنګه دغه شي هر سړی رډي شي چې یاره دلته مرغۍ ده بیا دې مرغۍ مونږ ته یا ووایو چې یاره ایکشن یا شابه نو بس دې هغه مرغۍ پاسي چې څنګه یې پاسي بس بیا پې ډزو شي نو که ولګېده نو خو صحیح ده که خطا شوه یا زخمی شوه نو بیا لړ شي چې کوم ځای پرېوځي دې هغه داس پېچ لري دې هغې پسې بیا لړ شي او هغه زخمی مرغۍ چې کوم دی هغه بیا دې ګوري او بیا واپس مونږ له راوړي دا د خپل کار دی دا د سپو او دغه دا خپل دغه دا ریګولر ډیوټي ده او دا پوینټر سپیدی ده ډېر قسمونه دي خو مونږ سره دا پوینټر سپیدی دي لکه دې لیبرډار او دا مختلف قسمه دي خو مونږ سره دا هغه مختلف قسمه ښکارونو لپاره خو زمونږ دلته چې کوم دی دا پوینټر دی چې دا دغه سپی تنظرې تارو یا د زرګ لپاره چې کوم دی دا سپی استعمالېږي که په خوا به انګریزانو ښکار لره راتلو او زما نیکله هغې به ورسره به ښځېم وي هغې به هم ښکار کړو ټوپکې به ورسره وي ښکار به یې کړو په دې غاړه کې او دغه شانتې د دې پېښور نه به کسان راتلو مونږ له مېلمانو ښکار له ثوابۍ نه او دغسې د مردان نه د لرې لرې ځایونو نه پنجاب نه پکې راغلي وو ښکار له
ادی بزو کی دیو دو دین یو بتو کی ادو ها سنگا ادا کدا تو پ قسم بخله ګور مټ نه تخر اورې دلې ها انا الکی جنا صحیح وین کماندو او بلو نګی په خو نشانه ډیر زیات صحیح ده قسم دې قسم دې چې دا چنچر مم بابا کوشته ده نه پاتې نه لګي په واکه خو هم خدا سره روان بس نه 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 قسم دې دا خو زبردست کار وو یو مسلمان دا خو وګوره نو جی مونږ ولاړو دا علاقہ سورکاوه کې او څنګه چې تاسو وکړه نن مونږ دا ښکار وکړو دا ټریپ مو نن دا ښکار چې کوم ډیره هیلدی هابی دا او په کار دې چې دا هابی مطلب انکریج شي مونږ یې انکریج کو ګورنمنت لیول باندې انکریج شي مشران یې انکریج کی پدې چې جی لکه ګوره یو خو دغه دې کنه لکه ډیر هیلتی اکټیویټی دا ایکسرسایز هم دی یو قسمه نو جی دوی ایج گروپ اوس دا مسئله ده جی چې څنګه موږ نوٹ کړی دي نو د کور نه مطلب نه راوځي نن سبا بس ټول مشغولتیا کمپیوټر او نیٹ او سوشل میډیا او موبایل او دغه نو بس بیخیا خبره چې ځان لې ژوند بند کړی دی او بکسه کې دی نو جی آپ کار دی چې مطلب بار ته راوځي ځکه چې څنګه موږ دا نن وکته ده اوس دا یو نیچرل بیوټی ده او دا مطلب دا یو دا یو داسې شی دی داسې هابی دی چې مطلب دا ایکسپوز کور پکار دی یعنی مخکې به هم پخوام نن نه مطلب 50 years 70 years انګریزان راتله او زنانه به راتلې ښځې به راتلې څنګه چې دا خلک دیدي خپل دغوی چې ای به راتلې ښکار له مطلب ای به راتله او خو مزدار کوله دلته بدل ښکار به یې کولو دی ولا مېلمستیا کوله ده نو ما غځې هر څه اوس هم شته نو څنګه چې تاسو وکته جی مونږ دلته نن فایرنګ هم وکړو ټارګټ نخ هم واغسته پایم دغه وکتو نو ای ډېر زیات مزه وکړه بیا پکې وګرځي دلته دی غرونو مینځ کې یو ښایسته محفل سیف ماحول دی داسې یو دغه ماحول دی چې کوم ځای کې تاسو مطلب راتلی شئ فریلی دا دغه ایکسپرس کولی شئ چې کوم ځای کې تاسو دا یاره یا دغه یا دغه بندی مې کیږي او بیا مینځ کې مطلب ښه مزدار هلته پټي مینځ کې سفر وایي کې ښه مزدار ساګ وخوړو د کلي ملګرو سره ای سره هم ډوډۍ وخوړې او نوړی دوه ورسره ښه مزدار راشو او بیا مطلب لاندې چینی په غاړې لاړو مطلب یو قسمه داسې ده چې جی اوم دغه تاسو ښکار کولی شئ اوم پکنیک لا راتلی شئ مطلب هر قسمه چې څنګه ستاسو زړه غواړي دې ځای نه تاسو هغه دغه اغستی شئ او اوبه خو جی ماشاءالله داسې دي چې د دیزې اوبه وڅکې جي نو دومره دغه دي چې یو ځل یې وڅکې نو انشاءالله پر وڅکې خو ماته لږ یو 15 شپږ ځله خو به روټۍ خوري ځکه چې دومره تاسو باډي له هغه دغه ورکوي لکه بوسټ اپ کی باډي او ټول دغه